او ته ماته وګوره ای شاګولیا د تیلو د نرخ نه خبرې چې تا ما پسې دومره
لاتين رودو انا سجل شو من قال خجرا شال تدكشي بيتي دي راول يا غال تدشي نقلبت اللي راكل شكور بدروان نشي او دا تاسو چه زمانا بيگا سبا سر روڑے بدا کري لگا پراتا بدا کري لغوڑی بدا کري یو ٹماٹر بدا کري ظالمانو تاسو خکور نه دی سم خیرات ماری بلی ټول کلی کې ګرځي چړ کوي اے پیاری اتی مې نه غوښتل نو بیا تی دی راي شروع کړه زه خو دې هم په دقه تیر کې دا کوغ رو سي زلي کا يلا دي تاسو سي زلي کې يلا دي غنيا په قبر کې په جهنم کې اوسې زلي کا دا پیاله تیل نه خبرې اولا ته ورشه د تیل د قیمت ته پوسو کا یره مې میرا کوا خو خدای مې د ستا په جنازه کې شمولیت کې د قیلان وورما چې د خان تاشل کول ودانې مراد د بنی په دې په یو مبارک جنازه ده خپل دې ماته شپه دې خپل کې د غټ ناز روغې جا پوښمې چا غو خبر نه شي کولی تر دې تیلو د پاره اوس مامړه کې نیا دې خدای مړه کا بوډې زویفه نه یې چې دا دغ دینا د کی مکرو شو کا ور وته بل کرلا وته او کا اسم ختم د اخلاص را اے اے ویلا کپڑا او تړ په دې پوزو خپل بس صاحب ور کی ځان دې به نه مګا او کنه خدای دې تارا کا کی هغه قرض لري تا هغه خري آرام گا دې نصیب شي او مرا کا وتين خو به دې دې ته پوس تاسو نه وکیاو د ځان ته دوا او کچر وزم خوشي یا خیر مارو یا چنګړیانو ما تخيري کې اخه اے من خیر مارو خو تاسو خر کاران خو ټول هم لیکي د خر د لکه د له دې تیر کو خر را کړې دې شکر الحمدلله غټ کاروبار مې دې د سامنو د خاوند تاسو کړې سې سره ډوډې نه کړې پښکور کې ني اے ما تاسو دا خروم خفته دا او چې کوم خزي خري دې هغه ما ته پته لا تتوكوي خير لي خبرنا شي خا خبرنا شي بيبي اغتشي لا لك انا مستر جيم كادي ودي انا بيبي خلت لك يا ر وركي تو تو غور تاو تران جرينغا تولي دا ايه لا تكتي شو كان دين مرا غيب الخبر يا تري بكاي كان كيل كيل لادي ايه تادي قولا دا بودي خود ودي ودي بلتا تم نخكاري يو تو اري يو بدو تتكم يا ربي ما دي خيال دقا دا دقا ودا دقا دا دقا اوتا دقا اوتا دقا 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 خواه خدا نیه نیه خلم دا ولی شکا ولی بی بی تو بس اتونو من دو کیه که زمان مهدا الو گهنگ دی اقا چیه مهده را بلا دا وقیه پتا خواه خواه دقا ها ها وو نه ولی شکا خلو دا بی بی را تیر آوری کنن آوری نیه من آوری کم یه را بای مسرا ما چه را سرا کشی بخبر ورشی توبا یا درلما وای چې د دې پلاس سره تکینل ته مې غټ چرکو غټ باس مې وښه غولې خیر مار لا پته نه غوړې تاسو کارو چې په کوڅه کې سره باس نه کې وی وی پلاړې تیر را لره کده تیر د خبرې ګره تا به ودی نشته نو ما ته وی چې نشته نه غمنل اخو را پس لکه د سری مچین خطیو یګي به خو بنیاد وبو چې څخه یې باران دی ما کا برازي دا تا ګولی نه دا دې سپک دکتی بیبي دا دې به سبات مګه ها تا غفری دا تاسو ولې دلته کې شیر جوړ کړی دی خر دا ډوډې پرترا تر کاری دا پرترا دا را ندی چې پیډو ټول هغه خو واله خو خفری دا خو دا دې خر کار سړی بچی زامن يم د تتلې کنه دا درک د کی دی کنه چې ته کلمې له تاونه خوله جوړې تکې نه نو کلمې وایې شکر یو باسه چې خرکا وا چاله باندې وړولا بچی باز دې خرابې کې دا مدا خبر کوي بس نو خرکا نه دا روخ دي خرکاري ما کله ور کې شته دې د کلمې خوله چې کا کلمې وایې خو نه پرې دا تاسو پکې جوړه اے بیبي بیبي نه خو دا موږ دګري چې نه مې نه بخښه شاګول لا به ورکم او کې او غري نه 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 بیا وګورم څنګه باندې نه نه بیبي ته تیارې درته نه مخلي له موجه ته لا خو زمونږ د کې راکي دستور دی
بابي خالي ايسم مكلا اورا چډوډه سکینه کنه بچي نو لګه کلمه وایه پډوډه خل خبرې نه کوي داغه خو په خله کې کلمه نشته ګیره سپینش په بوډا سړی شو خرو کې سمې د خرو نه بدل شو خبرې شو کګې په ایمان چې وانه کوي واخې ته ما ونه د ترور زامن مشته لا لا ګال مشته اے پدې کوسه به ملا نه ونه ګرځي بار ونه دې بیبي مونږ ته وی Maybe un te ve ga y bis me la yo u a que lo copa viajar a que va a ver. Ya pues. Uy, está sacharo guay en amado la paja que chumuri. Na yo no era sanatas un vale. Si que para tuaro yo mula que hay. Ma, baby, si está. Usted yo lo llevo y no te lo reino con el manchugu. Hola, cara. No, al tar a la chagulet de más jarapa al tar a la stap, la jarmardo, jarmardo, que jarca. Madre la jarca, está por juduna, chupala. Dule, chupala. خوږه بشار خو جو بس تا دون نه چا دی ټول کړی نه لا چا پی رکی کی دا جبه خو می تا کرے زګړ وای زما چاړې او صبر وکړه تا نه یو تاسو کوم چې خاون په کول کی او زامن وی ستا کا څه کوشش لري وای نه چې خاون خو کولی خرکارانو سره خرو سره پروتو او ساده یې چول او خوبونه کول او زامن پراتو نو مور ورت لا سو پټل تا ته وای بیبی تو کوم ګر اټه چروړی نیم په پپړه وې دغه کټ پینه وې چې خولې دې باندې شپ خولې دې زویم چې ستا په دې خولې دې خدای نال تور وګړي شو کار نو باسه چې د لپکه کم پته شو په او کې مې د لپخ کړې نه ته شابه چې مو چې را واچو چارلی جی چې کار کو کنه زما ترو کرزو زما ترو سمخه خزره ما ته وی مال چونه رولو نه 500 روپے هم دلی وی چټی لا درکم او کور کې بلاله چونه مو ته اسلمیا ما په دوبه کې دا کار کو 3 ډی په ولو کم 3 ډی شاوې او دا خو کار څنګه چونه بم وکړو پیغام بشرازه دا ما نه کم مکوا کیږي په کمر کې چنجیو کا او چنجی خو دې دې سدا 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 دا چاګولیا دا بیا چا تخیرې کې خدای دې بیخ تخیره په خو باسا انا کدا خلې و چنګ چنګ نه کې کوی کنه کوچ دا چې نه کې کوی ما تاسو په اوس مې دوه نو کنه پکا خر روان مې نو ما چې څه چل چوي دې دا کار دې تا دې ټول ځا ته ورنم ها ټول ورځ کای مون کړل ته دکېږي بچی راځي آ ته مون کړل چې شيږي مون ولې ارس ورکو لکې مې ته غوخته میا مې سخته دا ما وې ته ته په تیارې کې ولا د ژوند په دې خپل ته ما دې دوه ته راغلی مې دې تیاله دا که کوم ستاره ترو خاوندې دا رسکارو وو دې دې مرایي خو دا غتو دې خوندې کړی یو خبره تا کوم دې خو ګوره ما کو دغه د چیل غلام پسې ارسوې وای وای پسې او کو دا ما د ترو نوم دې واغښ کړه دا سپېمې په دې شو کوم چا دې بس سپېمې شو کړه بو شو کوم مو شپې باندې څه پاتې شې ما شیرم څوک پوه شې دا وو دا دې مو شپې دا خونه مات کوم پرته ما د ترو نوم په خپل ما چپ چې مو اله کاک جمار خپي ته څنګه نيغ نيغ کېږي وای مال ته سوي هم څوک نشي کولای زه تم گزاره کوم مالا خلاص ته ما دار یانو ډګ ډګ کیا دا به ته سنه وره زبر یو کړ وا بابا انا دا ما کمانډور یو کړ والله ته په لاسر بلدا شي هو مو ته په ولا خدار ورکړه څوست باندې پرې خطا دا سم ما ته مو کړو بس نه ما ته خو زه نه کوم یا می سخت نه دا خدای دې نه نه خلاص کړه شبا دګر شبا زه دا شه تا ما نه پدې لار باندې رام نشي خنه سم نه ګيله کوم زه ګورو بخښه ګوځه تاره خلاص کوګني تاره خلاص تا خوښه مګو بس نه جوړه دا ګورو بابا چې دردم په در پاسي مخکې شته واچه ماته ما دره په خکړه پیسان ته واچه ما ګوتې دې نه ماتيږي ګوتې دې نه ماتيږي دا ما ته ګول خاصه مو داسي او داسي او چپیتا ته پکې سوایا کنه زه به پکې سوې مې دې یا شان ته شروع شي انا خبرې وای چا نه ورګي انت خرو ته لګې دې ته بیبي ته لګې دویا دا خو زمونږه غا ونده و دا دادا د کور غ پوکرا جدون جبې وا وی وی نه یو غوسل کس سړی
سادادان اکشی جوړ شي حبکیګمو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیره علا د موږ خونه ما کوچی او دغری را بچی عمرم دې يا وانجي وانجي باجنيت توش بانغي خسن شكر ده خطور انيما ده كل باشال خزا وبتا سر بزواني زڑا کڑایا اے پلارا ده گورا بحقتا لاش ده کم قسم چڑی لدی ور کڑو سما ده بارا بدی اے بی بی کم نون تگی مو ته بای کو خمبیرا پلٹی دی را دا چې ستار دی دا نه از د کړی دا د پدی بابا سره کې ناستم د پ تعلیم او خوړه اوس کله دا چې می دا نه از د کړی کني زما کور نه زما پلان کنه خدا نن تر جان دا له سر مخ را بو دا لی ون یان دي ته ول دوی زره خوا کې ناته سیټ ته کې بابا کنه چونه ولې هغه ته دا نو ما ته ترور جواب کړو ما می ترور له چونه لورا دا دی وایله په چونه کې شاغولیا دی ورا شا یو تا تا کوه صفه خوا کوم کانا چې کالج نه نی نو شې کوه په آیا باندې کوه ته فما په کوه په لالا واځو څه جادو دی را باندې وا وا او د خرکارانو زله پیدا شو اے د خرل د کونه نشه او هغه تا واخه تاسو د مینی خلک نه هم په مور په شری ول ما یې شانتې راکا میا می سخت ما یې نه هو تکو می بي زتی له کړه خوده دی بي د خارخ مرګ دی شته په ځان په شمګي شا ګولیا خپاکی گما خیر دی کمور می تاره تیل در نکل زبه پا پیاده کی واچم او پا پرس کی بید لکیرم تاله بیرولم خویو پیر راتا دمینی پا سترگیو گورا فضا که تا دمینی پا سترگو گورم زبا یکم یک خپای تو لو کم استاز گوی نکم دا خوبون با دینینی استاغا چکم یاغا گرد و دون رنی نمی آقا پکار دی اونی کنی پرسیده دی پکانه پشنی موی بید پکار دی نه پکلار کماستا پډوله کې بل څوک لري کنه پانسی بده کم صرف او صرف زبستا پډوله کې کینم خبره پېښوي ما یو خبر تکم ستا د مخامخ پډولې وروړم او ستا په کوسه مخامخ تیروم او ته به دا وګورې کوې تا نه کوم مخامخ په یو پولین لګې درې نه یم دا دار به نه پس کورین چوبا سم صرف او صرف زبستا نه وی جوړې کم خبره پېښوي ها او رانه به جوړه شي تا یادونه کوي چې باندې ولې وتا سره وخت تیروم زه به دا نه ګول په شان دینه راولم چې ما ته وګوري ها کتا سو سړی وې نو ما به تاسو ته ویلو کنه تاسو خو ته شی چې ډک شی او ته شی هغه چې ګولې قراله زکه پیو نور نه راکول په ور کې کړو یو مرګ خو شاګولې خو زه تا هغه بلادي هغه مور ته خدمت وکا چې قدر یې وکا هغه له مور خپل مرادي او چونی کې او دینه کې زم د دې دادا سر تکې نه داخلې باندې کې زما بچي کې نه چې له لږه کما دې خو نه پمل ما بوې کې نه پمز ما بوې هر دې دې خبر نه دې خبر درو کې کوم دې خو ته شپه کې دوه بوې کې تیارې دتی اے ټوډې دې له ګوندا کې دا دې کارو کې دا کینو پټه کغه پټه تا وې تاسو دا پلان دا سي شاهزاده دې چې سوزي دې ګونځه کې زما دړو سر دې زما بچي دې زما ته پوتلا
ناراض یلا دی لری بیبی ما په دوبه کې کار کوم ها اما سری اما ته پته رس بیا په دوبه کې هغه باندې کوم په دوبه کې باندې پیلم تاسو څه څه لري امه راوسته ما ته دې سره ری بارے مو خدا خو لیونیان دې چونه شروع سلام نه برابر کې چونه شروع کړه دا چونه جوړو کو یلا خدا او باټ لره دا سلی باندې دې سړی دې بچو ته دې اکل خو یا نو اکل به تاسو خو خو دوه تا اکل خو یې سماته بیبی ما کې خو اکل څه خو راته کاری نه کړم دین بارا ګول وړي نو په بازار کې نه خرسي کې کنه نو په بازار کې غیرت خرسي کې چې پلار لدی وایل او نو اکل خرسي کې چې تاسو لیر وړو دا گواګو اے بیبی مخکې وا مخکې وا خلکو دا غاڼې نه لا غخیر راکو والله چې پلار میرا سرجو سره لا غخیر هم ټوک نه راکې تاسو لګو کیه تاسو تاسو ارواو کیدا سمره د تپرتې خورېس کې چې کلمه پې نه وای نو دک علم زه پاسه تبا او بربا کته ګری کنه پاسا یا وخت یې شوا وای شکر دې چې دوی چې نا وخت سره چوغونه می پارم چې تم رخصو دا بچ دې مرو کلا پاسا پاسه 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 دا یې ختم بل سره بل ځل تر تر خان تاسو په اواز خېټه خېټه ټپي او شو لا رسې او چې تاسو یې کله اوټ راکتي وای نو سنگا پخې کوه په پېمې کړي ما بیبی دا تا کا من لاړو ها دا ما قابل یې خیره ته ولې نکوم چې الله مې نه خلاص کی ما چې یال فرما یې یال بیبی والے والے دې خو تاسو نو شي دی واي دماغ یې را خراب کړو یا بدمل پلارم دی او بدمل یې بچی دی کله مې نه خلاص کی